السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یو محترم پوښتنه کړې ده چې په دغه ټلفونانو کې تصویران وي، ویډیویې وي، له دې سره لمونځ کول څنګه دي؟ محترمه فقهاء کرام وایي کوم تصویر چې مستور وي پټ وي له هغه سره که لمونځ وسي لمونځ یې نه دی مکروه. مثلا پر لاس تصویر یا پر انګشترۍ تصویر وي یا یو بل شی ورسره وي پر هغه تصویر یې هغه پټ وي په جیب کې پروت وي، په هغه سره بیا وایي لمونځ نه دی مکروه. نو د موبایل تصویران هم دغه دي، نو چې موبایل بند وي نو په دې باره کې پټ وي نو لمونځ ورسره مکروه نه دی. البته تقوا دا ده چې سړی له دغو شیانو سره د الله جل جلاله و حضور ته نسي ور دغه لمانځه باندې درېدل لمونځ کول دا مناجات دی، د الله جل جلاله سره انسان مناجات کوي. نو تقوا خو دا ده چې سړی مسلې ته له دې شیانو سره نسي ور، مسجد ته نسي ور. الله دې رحم وکړي، ځکه صحیحینو یو روایت ذکر کړی دی دې په دوو کتابو کې چې هغه حدیث یې ټول صحیح دي، لکه صحیح البخاري او مسلم او دغه رنګه نور غیره د حدیثو کتابونه، چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي هغه سخت په عذابو کې په ورځ د قیامت هغه څوک وي چې دوی تصویران اخلي. دا چې اوس خلک په مبتلا دي دا د خلکو قصور دی. احکام د دین باید موږ پر ځان عملي کړو. محرک جلد 2 صفحه 48 کتاب الصلات. والسلام علیکم ورحمة الله